ژم مبارک دی مسلمانانو د رمضان مبارکو سلو احسان دی له صبحا ن د رمضان مبارکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د پیغام ټلویزیون د پښتو مخبروانی محترم ولیدونکو او کتونکو یو زلبیا ستاسو را په استودیو کې ازمنګه سره باندې په استودیو کې مولوی صاحب زه الرحمن فاروقی او زل بیرازی مخکنی پروگرام کې مونږه د مسلمان په بل مسلمان باندې حقونه د غبره کې خبرې کړي وی او حقونه ذکر کړو نن به ان شاء الله د مولوی صاحب محترم نه د هغو حقونو په اړه کې تاسو حکم چې مخکنی پروگرام کې زمونږ نه ننګړي پاتې شو یا مونږه په پروگرام کې سرته ونر سوال ځکه زمونږ د پروگرام وخت منتډه مخنره کوري چې مونږه دغه باندې بحث وکړو یا دغه پښتنه وکړو نومرې سمحترم دغه مسلمان حقونه بل مسلمان باندې هغه تاسو مونږ ته تا ذکر کړو بیا باوکه باځي باندې تاسو مفصل خبرو وکړم غواړم او باځینو ریپاتي یو دغه نه چې پاتې زمونږ له جنازې لومز دي جنازه یا د جنازې لومز د حکم برکه یو د جنازې د مرصوا برکه په دې برکه را تلګ خبرو وکي په دې لګرنه وځوي السلام <سؤال> علیکم خیر الحمدللہ والصلاه <سؤال> والسلام علی نبینا محمد وعلی اله وصحبه اجمعین اما بعد محترم شیخ احسان سیبو محترم او دا پیغام دی دې وريدونکو مسلمانانو روونو زما خیان دو دا د الله سبحانه وتعالى په منګو تاسو ډیر کرم او احسان دی چې الله تعالی د دین د ذکرې او د دین د دغه د پاره موږ الله ډیر بهترین موخره کړی دی حقیقت دا چې منګتم دا یو فخر پدې خبره ده چې الله تعالی موږ ته توفيق راکړي چې موږ د الله په با توفيق باندې د قران با او د حجش ورانه کې سمسله بیان کوو الله موږ ته غيوا او اجر راکړي اوس موږ سامعين چې څونه دي ګوره څوک به خورا کوي څوک به کار کوي چا ډل ډړوالی اوس کنه کم زی د غي سولر التناست د دی دین خبراوري نه پسی مزلشت نه پسی تکلیف نه او دین خبراوري په دې کې موږ الله د اجر ورکړي او دا یو قسم د الله تر په نیته امتحان امې د انسان ماندی چې دې په دې حالاتو کې چې دسر اختیار دې په لاس کې درې مونډ نیولې دي د دین خبر اوری کنه د دین خبر پری دیو دی په شیطان بل تر ته بوزي <applause> نو د الله تعالی نه دعا کو چې الله تعالی زمونږه د شیطان نمنګ د الله تعالی پناه واړو او الله تعالی زمونږه د ظرنو او ظاهر یو باطنی زمونږه د شیطان نه حفاظت وکړي عزتمن درنو د شیطان په سړی باندې هغه وخت مسلط شي چې کله انسان د الله نه باغشي ولله انسان هغه وخت باغ کیږي چې کله د الله تعالی او د الله رسول احکام او د ریادت پری دی نبی علیه السلام <سؤال> په د دنیا کې ژوند تیر کړو الله مونږه او تعالی د دنیا ته را لې کړو الله تعالی په د دنیا کې ژوند لپاره د سیستم جوړ کړي څنګه د خوراک الله یو نظام جوړ کړي دا الله تعالی د ګرمۍ او یخنې نظام جوړ کړي الله سبحانه و تعالی زموږ د جسمي کې قد او قامت د سب بهترین انداز کې پیدا کړي دي دا ټول د حکمتونه ديو د ژوند لپاره بالکل فټ او برابر دي زمونږ شکل ته ګوره کله موږ انسان د پوزې طریقې یا د روزي طریقې تش د روزي دری کې یا نه معمولې د انسان نه د یو شونډه معمولې غوي څونه بد ښکاري نایون د که شاندی زم د دا ژوند چي دام دي سو دان چدا د دې ژوند يو دانچا اللهونه دا په اړه جوړه اغي مطابق موږ چليګو موږ ډېر خيو لکه حضرت ابو هريره رضی الله تعالی فرماي چې نبي عليه الصلاه والسلام و فرمایل چې حق المسلم علی المسلمی خمسن د یو مسلمان پر با بل مسلمان باندې پنځه حقوق دي هغه پنځه حقوق چې یو حق هو هغه سلامه چولو د بیمار ته پوسکا ولو او دریم نمبر چې هغه د دعوت قبل ولو او سلورم نمبر چي د اغه د مریض د جنازې دي جنازه ده د مسلمان جنازه کول او پينزم نمبر چي د کله چي مسلمان پرنجي وكي دغه پرنجي چي د اغه الحمدلله وي تو ورته تیار هم کلا هوا يا نو د د یاد د چوبدي من سره بيو يو ماني باس کي حقيقت د دې زیات خير پکې دي او دې زیات سکون انسان ته ملاويږي او د ژوند انسان يو بلته پاکيږي او د الله نعمتونو په سيوا کي پيوي دغه باندې نو پاري با کي تاسو وګورو کو چي د یو حق نن نه تاسو کم ذکر مخکې موږ بیان کړی یو مخکې تاسو پاستر پروگرام کې شخصی تاثیر نه چولی او په دغه باندې سلام کوله باندې اندرنګا د مریض په تو پوسټ باندې یادت کوله باندې بیا په دعوت باندې خبرو وکړ چېر کا د دعوت کولیو ته چا دعوت کې باید قبول کړي اوس د جنازې لمونځ باندې حقیقت دا دی چې دغه مسلمان چې سیحت منتي او روغ دی ده, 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 کل کل ده, ده, ده سلام په بل باندې چي وره زي ملاقاتونه کوي خپل ځان د خلک راغوي د بل دعوت لذي د خلک له بيمار امشي د بيماري د انسان د ژوندې سده نبي عليه صلوات والسلام بمار شي وير او نبي عليه صلوات والسلام او انبيانا جوړ شي وي د بيماري د انسان د بدن حصہ ده الله په انسان باندې بيماري راولي د ريكي د الله د حکمتونو دي په کې نو چې بيمار شي انسان نو بيماري د نخدا د چي دا بيمار شو د صحت کې کمزوري له دی یو زلفناکیږي زیبم دا انسان مل. نو چې کله دا انسان مرغي نو په دې ژوند دوه باندې د دې مړي سره حق دی او سرڅو کی یو خداد دې یو د دې فضیلت دې یو آداب دې یو فضیلت دې نو فضیلت د جنازي دادې ویارې صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کوم انسان د د بل انسان جنازې لاله شي او جنازې وکي نو نبی علیه السلام فرمایل چې دا غسړې د پاره یو خیرات دې یو خیرات او چې جنازه وکي او بیا قبر کې دفن کی او د دفنیدونکو او بند دوه خیرات دي نو صحابه ته پوسګیا رسول الله دا خیرات شي څونی نو خیرات نوی ته فرمایله کجبالین عظیمین دوه غړونه دوه غړونه او په یو دغه کې راځي چې صحابه دغه خیرات شي جبالین عظیمین یو بل روایت کې راځي لکه دا دغه غرمره غل لك او دغه غد په بالغ کې د مدینه کې او دغه قر غړ غړ نشته یو دغه غرمره چې دونه یو خیرات دي دونه یو اجر دي نو دی خبر انسان سري. ای موسترم شیخ حسن سی انسان ته یقین چوبه الله رب العالمین مخله ورزمة. او زمان بالله الله تعالی ده عملته پوسکئی او زمان بالله الله تعالی انسان ده ماختر اولی چی الله تعالی په قران کې عمل مثقال ذره خيرا یرا ومن يعمل عمل مثقال ذره شراً یرا چی الته لګوند کی خیر کار او کله لګي شر فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. چته له درنه شو په عمل ماندی نو مزيب کوي اي شي بكي مزيب کوي چرچي وي او کتره فمن خفت موادين وتل اس پک شو فاموهو ها ينو بييزه جهنم كنددا الله دردا کتره زدرنيږي دا تل بدق درنيږي بي ثوابونه ماندی دي سلام ميواچو دي دمريض تب يوز له ابكر سيديق رضي الله عنه او سرور صحابه او نبي عليه الصلاه والسلام او حضرت ابو هريره رضي الله عنه فرماي چې نبي عليه الصلاه والسلام کله کله صحابو ته پوسونه کول مې وځي نبي عليه السلام ته پوسو کو چې نن پتا وسکه چاده یو مسلمان جنازه کړل حضرت بکر صدیق رضی الله تعالی فرماي چې ما جنازه کړل یا رسول الله نبی عليه السلام و فرمایل چې نن پتاسو کې د بیمار تپوس چا کړی دی او بکر صدیق رضی الله عنه فرمایل چې ما کړی دی یا رسول الله بیا تپوس کو چې نن تاسو کم سړي مسكين سره تعاون کړی دی بکر صدیق رضی الله عنه فرمایل یا رسول الله ما دا کار کړی دی نبی عليه السلام و فرمایل چې چا کې داسې په تو ندرې موجود شو چې جنازه کوي د مسكين سره تعاون کوي او د بیمار تپوسو کوي نو د الله تعالی جنت ته داخلي نو دا جنازه هم پخې رااله چې د جنازي کوم کې مسلمان انسان به الله جنت ته داخلي نو دی غټ غټ ثواب او غټه جزا دی د جنازه د حکم د جنازې کوم کا... او محترم شيخي شيخ احسان سیب صحابه کرام با د جنازو پسې باخيدا اهتمام وکاو کوم دي جنازې لار شه مو جنازې کې شریک شوم او دا جنازه بیا په هغه حقوق یا د کوم بعض حقوق واجب دي بعض مستحب او سنت دی جنازې په حقوق کې دا هغه فرض ده او فرض د دې فرض د جفری کفایده کفای معنی دا جوړیږي د لینا څو کسان شریک شو ما کافی دي <متحدث> او فرض فرض او کی راځي دا فرض جنازه پر شر... جنازه کی شریکېدل دا فرض دي صح. او کم انسان چې جنازه وکي او بیا دفن کې شریک شي او بیا دغینه دفنې دون او پس راځي دله دوه خیرات یعنی دوه غړوونه برابر الله ولا جرور کوي مولای سمحترم زمونږ عام معاشرکه کړه نه كل خلک جنازه ځنی خلک نه کوي وایي په طریقانه پوېږم دا یو وخت دال ځن تک دي کنه چېګه دې طریقه بیان کې ډېر اسانه طریقہ ده تاسو بیان چی را کوم د جنکه مستحفیه احسان سی په د جناسی د په کتابونو کې او په احادیثو کې صلات الجنازه ویل شوې ده ان دم صلات ته مونږ ده مون مسلمانانه د دعا خو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د صلات چوت ویل کې لپاره وایي چې مونږ چف کومه طریقه نبی علیه السلام په خاطره مونږ کوو د دې کم منځ کې چې سجده ده کم منځ کې روکو ده کا غفرض منځ دی کا غنفلي منځ دی کا غنظر منځ دی کا غاستقام منځ دی غی د انوار او سبغمه تندرون سی غا منځونه دي چې ار څنګه تراویدي زمنګ ار څنګه منځ دی غی د پاره خپل فرای خپل شرطونه دي او د جنازي چې د غی خپل شرطه غی د پاره نبی علی السلام غی کې لري سنتیا د جنازي په دغه کې موسیو سړی راغی او زما خو جامع ټک ندي خیال دی وې د جنازه نه کومه یاره زما خو دس نشي جنازه نه کومه کنو داس مينیش دز جنازانو کومو هیڅ وګصه ما جامی ټکني دز جنازانو کومل هیڅ د پاره ډیره تاریخ کوم انسان دی مسلمان دی نبی علی السلام فرمایي کوم انسان وفات شي او مرشي بس د ته دعاګانی راسی د بل څه نه راسی بغير د دعانه درې شیینه دی یو عمل یو نیک اولاد چې اولاد واغواړي اولاد اولاد واغواړي د صدقه جاریه ده یا د علم خور کړي او هغه علم مفيده راسي وس د دعاج دخلک ورته کوي حدیث نبی صلی الله علیه و سلم فرمایي چې سر وفات او سلوک آسان او بجنازه وکړه نو الله تعالی دې سلوکسانو د دعاګانو د شفاعت او سفارشه د الله نره کوي بل روایت کې راځي سلوخ کسانو په وکړه الله یې نره کوي د جنازي نو موږ له دانه د پکار په جنازه جنازو کې چې انسان جنازه کې د باندې ځانته وګرو د انسان چې بده کفن کې پروت دی لا سنخ په تړلې دي سره تړلې دي اقښتا ورور دی اقښتا ملګری دی او تاسو دوست دی د محلی سړی تا بدیدو اقاینسان نه نه غدي په دغه ټکلک تړلې شوی دی اوس دغه د سم روح دغه ته محتاج دې ته دعا وکي پدې جنازي کې ورته شریک شي ته <applause> جنازي شریر د زنه دعا ورته وکړه الله سبحانه وتعالى دا جنازې د دعا قبولې او جنازي ډې راسانه طریقه ده ډې راسانه دو یعنی دو دونه سانه طریقه ده د بعضو دغه چې د مشکلاته موږ د سیاوشه معاشره کې موږ د نبی عليه السلام طریقې ندي پیژندري موږ د یو بل نه د طریقې ځکړي دیو د یو ځینمو موږ د نه ګورو نبی اسلام په احادیث کې موږ څنګه طریقه خو ده جنازي ډې راسانه کار ده الله اکبر دی ویه دا کم جنیت موږ وای جنازي نیت دغه حدیث کې نشته ده د ځنګ صحابه موږ نه دی ویلي د د نبی علیه السلام د دور نواله صحابه او سلف چې کوم زموږ اهمیت ورشي وی دی امام ابو حنیفه رحمته الله علیه امام مالک رحمته الله امام شافعی رحمته الله امام احمد بن امبل رحمته الله علیه او د غټه ټایم چې ورشي وی دی د امام مسلم او امام بخاری ده ده او دا ټول د ائمو کې اچام د لکنه د کړی چې نویت او انواد یا اربع تکبیرات صلات چې وې کنه خلک د د نیت خونې شته ده د موږ زانه نو موږ ماجری مشکل یره مالو نیت نارازی بس نیت نیت زری ارادی توي بغیر د عمرینه او د حجنه د بلشي نیت نشته عمره حج کې نیت په خلی باندې وي نور چې د هر شي نیت په زړه کې راواله بس لکه حمام تزی روټي خوري نیت ده کنه د کور روزي منځ ته زي او دس د کړې د نیت جنازه کې دونته کول شي زه په ذهن ده زه تراول جمع شوم دي یا ورته یا زنانه ده یا نارینه ده یا خلک دي یا ډیر خلک دي د ذهن تراول ذهن دارواله او بس بیا الله سنوتک الله اکبر دا جوړه راوسته لا سنو چتکه الله اکبر د مازه په شان لا سنو چتکه مازه په شان د کیده د خیل اچي د پګس لاس ما د کیده مازه په شان دي او بیا څنګه مونږ کی استفتاء دواوي حدیثونه دا ثابت دی ډیر زیات کړه سور وخی دا حدیث په دیو یو اقاف نه یو مختصر دا غو کو چې نبی علیه صلاتو سلام د دعا استفتاو الله سبحانك اللهم وبحمدك یا نور دعاګان ډیر شی دی یا استفاره دعا چې سړی وای خدای استفتا مطلب شروع کولو دعا او دغه وروسته اوذ بالله وای ببسم الله وای و الحمد لله رب العالمین دا عام منسکه نه دا قصد دا واده نبی علیه صلوا الله میوزه دی چې دا دغه شو د حبشه بادشاه جو نجاشی هغه چې کله وفا شو نبی اسلام و فرمایند ډیر حاجی کو د خپل شو نبی اسلام د مونږ کو جنازه وکړه او په ری او په زور نبی علیه السلام په جنازه کې په زور دغه وی او دغه فرمایي <تصفح> <تصفح> عبد عبد الله ابن عبد الله بن عباس رضی الله تعالی فرماي عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی هغه ورځې په جهار جنازه وکړه نو جنازه او سلام او ګرځاو نو جنازه وکړه په جهار او سلام نو ګرځو په جنازه کې د نارینه دغه ته ودرېدو نارینه سینې ته مخامه خوري سره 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 او زنان له بیا جنازو کړو زنان نه د املا ته مخامه خدرې دو نو صاحب ته پوسو کېده تاسو ولډه مې زکه وکړ نبی عليه السلام په دې طریقه کړل زکه دا طریقه زکوما او هغه د قصیر جناز د غیکول سریفاتي ویله او بیا یو سری صورت ویه بیا الله اکبر من الله اکبر نورستو بیا درود کوم درود موږ مانځي کوي اللهم صل علی محمد کم صلى مسلمان الحمد لله وی جو غلب درود مورزه درود په تشهود کې خلک وای <سؤال> <سؤال> او دغین رستو بیا الله اکبر دا دریم تکبیر الله اکبر دریم شو دغین رستو کوم دوه انسان له ورزي مشوره دعا خدا اج اللهم اغفر لي حينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا کنا نور النبي ائتم بی دعاګانی کړل لپاره به کې دعا دنیا دعاګانی دي یا الله دې مړی او زنده ګناہوں نه دون لری لریواله را ولا کسنګش د مشرق او د مغرب کې لریواله دي یا الله د ګناو په غلې باندې په بارانه باندې په واور باندې د ګناہوں مين ذریعہ یا الله د سراسان حساب وکا یا الله د قبر کولاو کا پراخه الله تعالی د قبر د جنت د باچونه باغچا با وغږ زوال الله د پسمندګم بلکې یو حدیث کې راځي چې نبی عليه الصلاة و السلام دې مړی نوم واغستو یالله دا پلانې دا پلانې زوی وفا د تا ته محتاج یالله ستاسو خدای الله تیمه خیرات وکړو موږ شفاعت کوو د نبی اسلام وکړه څونه د دعا انسان کول شي او څونه په جزئي دعا کول شي د خیدونه زیات د جنازه د دعاګان د قبل دوه ټیم دی چې کله دا, دا, دا وشی د سلو دریم تکبیر نزات وایو وکړه

بازره وجنه شغه د اسلام سره پټکر کې د جنازو کې خرقي مړو کې کوي په دې باندې لګرنا وچوي یو خدای مختصر بد دغه کوچ یو خچ کلا انسان وفادشي د ټول ناول انسان چو وفادګي مړی ته قران ویل دا شرع نه دی جایز مړی د قران وی چې مړی پرو دې او ته قران وی دا کوم خبره کې د قران وی نبی اسلام دې نه مننه کړل چې مخبره کې د قران تیلا وته نه کوي او بیا چې مړی پرو دې او بیا دا وسو مې د نور چې عام خلکې کدا وخت ایجاد ورکې موږ د لپاره خلخ ختمونه کوي راټولېږي او ختمونه کوي وروډيګانې به په خيو پیسي خلک اخليو بلکې بعضی خلخ د سې دې چې بس یو مخوي و یاره لپاره می ختمه کړه دوه مخوي لپاره د اسي د دین سره یو کیسه نه مزاق لري او د خپل ځان سره ټوخه ده او شرنن د ایستدې د دلیل نشته دی نبی علی صلاتو السلام دغه صحابهونه په یو بل په قرآن نبی دی نه په مړو په سیب دی نه په مړو په خلی دی دوه غاني ورته په خپل سره تلاوت کوي دعا ورته کوي اغه الله سبحانه وتعالى را سينو دسی یو داري وعده چې مړې پروت ټول خلک را ټول شو تلاوت شروع کی ټول خلک را ټول شو د نو دانه دی چې مړې څنګه وشی اوله طریقه دا چې څنګه نبی علی صلاتو السلام مبارک جو مړې وشه نبی علی صلاتو السلام دغه سترګې پټ کړې ترګي پټي کې خلي پټي کې اندامونه ګرځوي اندامونه لسیده کې کوشش دا کوي چې سو نظر کې دیشې د غسل ورکو شي زړه زړه به غسل کې دا به ترېخه د محرمو د غسل ورکیت خزه د خپل خاون له غسل ورکه خاون د خپل خزه له غسل ورکیت یو ځل لکه عائشہ رضی الله تعالی عنها چې په سر د نوویا صلی الله علیه وسلم راغې او د چرې واره وی زم ما په سر در له زم ما سر و چا د زم ما په سر در له نوویا صلی الله علیه فرمایي چې سر دې در له سر دې در وڅو شو کو فواد شوري زبد له غسل هم درک موزه به لري کفن هم کوم موزه به لري خخ هم نسي تا غانداس کې خبرو کې نبي عليه الصلاه والسلام د له کومحبت او د ملي د وجه نه نور به تر زماږ ذکی دار روایت دي چې خزه چې د خپل خاوند له غسل نشي ورکولې او خاونه او یلا چې مروشون یو بل نه جدا شو دا خو جنت کې نه خزه ورسره کېدای نه صالحین او نیکان یې جنت کې یو بل سره دي خو نه ماتيږي دا خو یو بل په نکاح کې دي چې د فاطمه شولا د خزه لا او دته به نسب کېږي دا یو غلط ریواج دی دا ریواج دی نبی علی السلام د جنازو کې دینه مړېوش د منا کړل سره چغی وای ان لله و ان الیه راجوون و الپاکدی وا فیتری خبر سره د سترګنوخ کې بایدی خو جایبونه شاول سهور نه واله چغی واله و واده چغی واله دینه نبی اسلام منا کړل او چې کله مړېوشینو به تر خبر دی څو نظر د مړخه خو لري انسان څو نظر یې زکه کې دا سړی نیکی نبی اسلام فرمایي چې کله نیکی نو د قبر استقبال کړي او د دنیا د دنیا د ټول د دنیا د ټول د غچې دی د ټول د دنیا د د چګوننګاري د ټول د دنیا په دغه اعلان ته یو د خبرو د ځنې ما تراورسوی د خپل انجامي اه بهکل مجلس په موضوع خډر وګد ده د یوبل حکومت یادي د مسلمان د یوبل حق برکه چې داس مخ کې د تشمیط العاطس یا چټ پرنجو کی او الحمدلله او غطی رحمك للوالدیک لګي لنډ مختصره دغه خبرو محترم شیخ احسان سیبو د پرنجې چری دا هميو دا انسان دا دا غنا چې دی د صحت د پاره د روحي دی پرنجي چې راځي انسان الله دا انسان د صحت د پاره دا میډیکل ادبار سره دا ډیر زرو دی په دې باندې هم ډیر تفصيلي خبره کوي دیشي بهرال خو په دې وښکل انسان پرنجي وکي نو سنت عمل ده نه بیا تل فرمایي چې الله پرنجي وغدي الحمدلله وغد. وی او څوک چې واول نو غدي يرحمك الله وی بايچا پرنجې کړې دا انسان دی واپس وي يحييكم الله ويصلح بالكم انا دې سن الفاظ د کچا تنويادي د اوله شي يا د اوله شي نجمنه د دنیا لپاره دونمنډه وو 2071 نو خپل اخرت په دې الفاظو د دجوک پرنجو کې الحمدلله ودي الحمدلله ټکي دونه خيره دونه برکت دي دونه یعنی تر دې پورې نبی عليه السلام فرمایي چې يو بنده خو ان العبد اكل الوكولا ويشرب الشربه ان ان الله لا يرزق العبد الله د خپل بندنه راځي کیږي کی خو بخوراس بخ کی او بس کی یعنی yani خوراک هم ځو وبم او دی الحمدلله الله په خوشاله شي چې الحمدلله وی الله تعالی په خوشاله شي بالکل الله شکر ادا کی ډوډۍ خو ډوډۍ نو سه الحمدلله دې آتا دا الحمدلله په هر وخت کې ویل پکار دی هر خلک چې دا الله حمد وی په سر را او په زړه کې په خوشاله کې په تکلیف یعنی د بدی بادي بدی با اره ملکونه کتاب ستلی یالتا اره ملکونه اره ملکونه دا چې دغوی كامل هر څه حقیقت ډیره برابر دی دی خاص کر دی بازی ملکونو کې ماشاءالله د اخیری د خلکو مړې بشوي مړې خلاص الحمدلله پلا مفات شو ګاړې بور اغسته ګاړې بور اغسته لمبي به د خيجه لکه سم عادتو څنګه چالي الحمدلله الحمدلله على كل حال على كل حال الحمدلله على كل حال بس دوا به ته کنا نو د الحمدلله لفظ پر وایې چې خو دا کله پرنجي وشي د خو انسان عادت جوړول پکار دی چې اتوماتیک صحیح نخلی الحمدلله وزی

پکار چې بل څه کوته وره چاله احمد الله الحمدلله وره الحمدلله وره عليک على پرنجوګي دوت الحمدلله وره الحمدلله وره دغه نصیحت به کوه که یو واسکه نبی صلی الله علیه و سلم خاطه او چا پرنجوګو الحمدلله او نبی صلی الله علیه و سلم او رحمه کلا ونهو بل یو کس اوغه پرنجوکو نو غویر الحمدلله نبی صلی الله علیه و سلم او رحمه کلا د بل سړی تپوس کوشن الله تعالی پیغمبر ما ته کو دی تشمیت یا د د یرحم کلا د ما ته ونهو او ته الحمدلله ونه ته یرحم کلا ونهو انو به نور علما کرام به وکړه کبا د ورته یاد کی چرکه د الله تعالی شکر وک الحمدلله او به برته د رحم وک الله او هغه برته به چې هدی کو الله واستقبال <متصفيق> کوم مرشد <متصف> محترم د وخت کموالي د وجنه اخیرا نه حق د مسلمانانو چې تاسو مخه ذکر کوه نصيحت دې چې د مسلمان ب مسلمان حق دې چې وګړي ماته نصيحت وکړي به دا ورته نصيحت کی په دې موضوع کې لږ خبرې وکړي محترم ناظرین او کتونکو عزتمن درونه زه خود پیغام ټي وی ټولو کتونکو ته زميون نصیحت کوم او نبی علی اسلام دا فرمايږي نو نصیحت وګړین او کړئ خو خدای دې خلکو طلب دي چې موږ نصیحت وکړو زکه چې موږ او تاسو دې پیغام تلویزیون مانم ده ده پیغام دا چې پیغام موږ یو مسیتي خلکو ته ورکو نو دین او دا قران او سنت میسج ورکو نو یو خدای دې شران یو کس چې خوا له ورشي نو پکار دې هغه ته لغو کې مشورته وګړي شرم دې کار کې مشوره راکا دې رښتې کې مشوره راکا پدې روزګار کې مشوره راکا د پلانیز کې دی راکې ګم پلانیزیا ته سمځو نو د ډیرت آرامش ورو کم د غفقې خیري چې د انسان په خیر دی د خپل خیر د خلکو نه لړځ دغه انسان څوک ته پوس کې دغه په کم کار کې خیر دی دا تجربه او د علم او د معلومات اقدي ورته وي او دا د نمیات لوم حکم دی د سینه سیاست ورته نه کوي چې دغه په کې نقصان یا زبدلتي اخلي يا پزرکي نور سره رازي نه دغه غټي ته وګوري اول به داخلیت غټي ته وګوري دویم نمبر به دنیا غټي ته وګوري او زم داناسې ټول مددته کومه عزتمن درونو د کم زمغه د ژوند د د الله امانته نو مختصره ژوند دي ارسلي مختصره ژوند دي سونه وخت تیر شو سونه وخت تیر شو دم د الله حکم کې را روان دي د الله دي پری تیر واه مانه زالخ په جایزه والی جسونه مې ګناهونه کړل و سونه می داخيلات غاټه کړل نو که کمه پکی نو دا انده وخته پاره دي سړی ځان سره د ګوره دروازه نياشته او د رمضان میاش د تیرې دوکه د ختمې دوکه پکار ده چې د رمضان میاش کې کوم انسان د 20 سالو مري چې 30 سالو مري چې د 40 سالو مري الله تعالی د ټول ګناهونه بخړي ان شاء الله کوم شریق من رو جنواله په حق رو جنواله د فرایض او پابندی کول له ګناونه ونه اخو انسان د ګنا نه ځان بچ کی او ګنا نه بسنګ بچ کیږي چې د نبی عليه السلام په سنت او عمل کې الله به د ګنا نه بچ کیږي چې په سنت او عمل کې د ګنا نه الله تعالی بچ کیږي او د نبی اسلام په سنت او بدل الله هغه کې توفیق ورکړي چې د کې جذبي د izdel کول او د کې جذبي د عمل کول او د په ګنا نه پریشان کیږي او د نیکي د پر هر روح کې محتاج دي هر وخت کې دا موږ کوم حقوق ذکر کړل دي د دې ته محتاج یی چې تر مریض ته پوسو کما تر جنازه و کما تر چاله پرنجي جواب ورکما تر سلام واچو مزګرنه چاته نصیحت وکما څوک او تقه شنه دی په دې د غمن دی چې تر کوم دغه انسان دی او هغه انسان چې د نوغه ما ده سلام غوښته فورن جواب ورکما نو دا ټول نیکې دی ټول چې دی اساوبونه دی نو تاسو ابو ندمو کې زمونږ ځای نه شي الله العالمین موږ او تاسو ټول په دې ژوند کې د نبی اسلام په سنتو باندې عمل کول توفیق راکړي او صلی الله علی نبینا محمد الله تعالی دې جرړ کې مور اس ماحترم زمونږ سلام علیکم ورحم الله و بر رحمت فاروقي په نننۍ حلقې کې او په تیر حلقې کې دوړ کې راځه د مسلمان په بل مسلمان باندې حقونه چې کوم هغې را ته ذکر کولل چې یو داغنه سلام کول او هغه دا جواب ورکولې بل د مریض پوښتنه کول او داغه آداب را تذکر کړل همدارنګ ورسره بیا د چکر چڅوک ته مسلمان به مسلمان ته ډوړی ته دعوت ورکي هغه ته جواب ورکول او ډوړی ته ورتل دغیره تذکر کړ همدارنګ د جنازی لمنځ او جنازه کول لا پاغه باندې ځان پيول دغیره تذکر کړل ورسره ورسره بیا د یو چا چ پرنجې وکړ ا هغه ته ارج الحمدلله واغه ته رحمك الله ولي دې مبارکاته تفصيلي خبر وکړي او په خیره کې بیا د مسلمان په بل مسلمان اخره نه حق کوم د غنصیت کولو لپاره کې تفصيلي خبر وکړي نو الله رب العالمین موږ ته تسهاله په دې ټولو خبر باندې عمل کول توفيق راکړي او صلی الله علیه وسلم علی خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين او چم مبارک د مسلمانانو رمضان مبارک احسان अहसान दिल सुबानदार रमज़ान मुबारको